السلام علیکم لیدونکو هیله ده چې ټول به روغ جوړ تکړه تازه اوسئ. نن به په یوټیوب کې د نوي اپډیټس په اړه باندې خبرې کوم. یوټیوب میاشت مخکې خبر ورکړی و چې تاسو ته به څه نوي ټرمز او کنډیشنز راځي د مانیټایزیشن لپاره او هغه به تاسو ایکسپټ کوئ. که چېرته یې ایکسپټ نه کړئ نو په هغه صورت کې به ستاسو چینل چې دی تر جولای میاشته پورې د مانیټایزیشن نه ووځي، یعنې ستاسو به بیا نشئ کولی چې د خپلو ویډیوګانو د لارې پیسې لاسته راوړئ. او د هغې نه علاوه شارټ ایډز ریونیو هم په اول د فبرورۍ باندې سټارټ کېږي او د دې هم ټرمز باید تاسې ایکسپټ کړئ. فین فنډینګ هم چې مخکې نه و، ممبرشپ او مرچنډایز خو اوس هم چې سټارټ شوی دی او شاپینګ آپشن هم فعال شوی دی. راځئ ګورو چې په یوټیوب سټوډیو کې څه تغییرات راغلي دي. که چېرته تاسو یوټیوب سټوډیو ته تازه وارد شئ نو تاسو ته کېدای شي نوټیفیکیشن راشي چې تاسو باید نوي اګریمنټ چې دی هغه ریویو کړئ او ایکسپټ یې کړئ. خو ما پرون هغه کینسل کړو، ما هله به یې زه ایکسپټ کوم چې زه په ویډیو هم جوړه کړم او ټولو لیدونکو سره هم شریک کړم چې تاسو باید دې څه وکړئ. نو هغه تاسو دوباره څنګه پیدا کوئ؟ دوباره بیا موږ ایرن باندې کلیک کوو. دې ته هم فکر وکړئ چې دا هم بدل شوی دی. مخکې به دلته منیټایزیشن لیکل شوی خو اوس ایرن لیکل شوی دی. ویز ټو ایرن هغه دا چې تاسې وګټئ. نو ګوره دلته اوس واچ پیج ایډز دي، کوم چې په واچ پیج تاسو په غټو ویډیوګانو باندې راځي چې دا الریډي اکټیو دي او موږ چې دی دا ایکسپټ کړي دي. او بیا چې د شارټ فیډ ایډز دي، ګوره د دې ما ته راغلي دي د اول فبرورۍ پورې باید تاسو ټول ایکسپټ کړئ. چې دې باندې کلیک کوئ ایکسپټ کړئ. خو د هغې نه مخکې هغه نوي اګریمنټ دی، هغه اګریمنټ به اوس موږ چېرته پیدا کوو؟ ګوره هغه اګریمنټ چې موږ مخکې ایکسپټ کړی د هغې زیات دا دی. نو دلته چې دی اوس دا اګریمنټ زه ګورم چې کوم ما ایکسپټ کړم، دلته به چې دی نوی اګریمنټ هم دلته پروت دی. اوس دا وګوره دا اګریمنټ ما مخکې یوټیوب پارټنر پروګرام ټرمز کوم چې هغه زوړ اګریمنټ و مونیټایزیشن په ټایم کې تاسو ایکسپټ کوئ دا ما الریډي ایکسپټ کړی دی. اوس دا نوی راغلی دی، ګوره ایکشن ریکوایرډ ایکسپټ نیو ټرمز ټو سټے ان د یوټیوب پارټنر پروګرام اینډ سټارټ ارنینګ شارټس ایډ ریونیو. همدلته کاغذ نه موږ سټارټ کلیک کړی وی نو هماغه شارټ ایډز ریونیو دپاره باید تاسو دا نوي شرایط قبول کړئ او د دې لپاره هم تاسې په یوټیوب پارټنر پروګرام کې پاتې شئ. په غیر صورت کې داسې چینل ډیمانیټایز شي. نو ریویو او ایکسپټ کوئ. دې کو سټیپ 1 بیس ټرمز دي. They indicate we are updating the YouTube partner program terms to stay in the partner program. You need to review and accept the updated terms by July 10. The July 10 پورې باید د updated terms تاسو وګورئ او ایکسپټ کړئ که نه نو چینل به مو ډیمانیټایز شي. چې دا شرایط تاسو یو ځای ایکسپټ کړه نو تاسو ته بیا نوې لارې هم د ارنینګ راشي. هغې کې چې د شارټ فیډ ایډز هم دي، ځکه په شارټس باندې ایډز نه راتلل. اوس په هغې ترمنځ هم چې ایډز راځي د هغې پیسې به هم تاسو ته راځي. او شارټ فیډز چې دی هغې مخکې خپل خاص فنډ خو ویډیو ایډز نه راتله، اوس به په هغې باندې هم راځي او د هغې پیسې به هم تاسې ګټلی شئ. نو دا ریویو کوو. دلته تاسو ته ټول A to Z هر څه لیکل شوي دي. how these terms works او بیا what we pay you. په دې کې هغه شرایط تاسو ته لیکل شوي چې دا پیسې تاسو ته موږ څنګه درکوو که نه. ریونیو کالکولیشن نه وروسته تاسو ته کوم پیسې درکول کېږي، هغې نه بیا ټیکسز لرې کېږي چې کوم یوټیوب ته باید ورکړل شي. د هغې نه بیا ریفنډز او چارج بیکس او ډسلاین پیمنټس خرچه لرې کېږي. کوم لاره باندې تاسو ته پیسې رالیږي د هغې پیسې تاسو نه کټ کېږي. کنټري پاس تھرو کاسټ دي، کوم ملکونه چې بل ملکونو ته پیسې لیږل کېږي. ګوره هغې کې دا ټول شرایط تاسو ته لیکلي دي چې کومه څه موږ لیږو، کومه څه موږ دنه خپل ټیکسونه کټ کوو. رایټس کلیرنس ایډجسټمنټ دی. when you will be paid سیکشن دی چې دا هم تاسې ولولئ چې کله به تاسو ته پیسې درکول کېږي او څنګه. ټول شرایط لیکلي چې کومو شرایطو کې تاسو ته پیسې درکول کېږي، څنګه دوی موږ ته پیسې راکوي. پیمنټ اکاونټ ریکوایرمنټ دی، باید ته یو ایکټیو ایډسنس اکاونټ ولرئ چې ستا د یوټیوب اکاونټ سره ACCUATD او یا داسې بل کوم یو پیمنټ میتود چې هغه یوټیوب اپروف کړی. پیمنټ پروسس څنګه دی؟ باید ستا $100 ته رسېدلي نو د هغه وروسته چې دلته ډالر پی کېږي دې کې کوم مشکل نشته دی. بیا ټیکسز دي چې څومره ټیکسز او څنګه به اخیستل کېږي. چینج ټو ټرمز دي، که دې کې چې د چینج راشي نو بیا هم تاسو مجبور یاست چې ایکسپټ کړئ. سسپینډینګ او ټرمینیټینګ مانیټایزیشن دی
گورننګ لا دي کانفلیکټس دي دا ټول په هغه زړو کې هم موږ ایکسپټ کړي دي خو لوستل یې د دې ډېر ګران ډېر زیات نو په دې کې هم موږ ایکسپټ کوو ځکه چې موږ ریویو کړه او ایکسپټ هم کړه صحیح ده نو سټپ 1 بیس ټرمز دا به د نه بعد څوک چینل مانیټایز کوي نو هغه پکې حتمن وي نو بیس ټرمز موږ ریویو کړه او موږ د سټپ 2 واچ پیج دی دا به هم ریویو کو واچ پیج monetization د دې هم کانټینټ واچ پیج دی یوټیوب ویډیو پلیئر دی 55% دا ایډز پیسې او تاسو درکول کیږي تاسو په ویډیوګانو باندې کوم ایډز پلی شي سبسکرپشن ریوینیو ده سبسکرپشن ریوینیو هم تاسو چې 55% درکول کیږي بدلته د اخره کې چا خبر تا نه او داخلي چې ته 13 کارونه زیات یې هغه ته وررسېدلې او ته په خپله باندې پلار او یا چې یوټیوب پارټنر پروګرام یو ګارډ یعنې او ستا عمر چې 13 نه 13 کاله پورې دی او ته دغه چې دی ایکسپټ کې نو په دې باندې آی ایکسپټ د واچ پیج ټرمز ایکسپټ نو دا دوه نوي اګریمنټونه چې موږ ایکسپټ کړل او دا یوټیوب شرط دی چې تاسو دا نوي اګریمنټونه ایکسپټ کوئ دا موږ ایکسپټ کوو بیا به یې څه کوو سبمیټ به یې کوو go turn on you can turn short video monetization نو اوس ورځو که نه دا په اول د فبرورۍ باندې به دا ایډ سټارټ کېږي خو شارټس ریوینیو دپاره باید موږ دا آن کړو نو go turn on باندې کلیک کوم صحیح ده earn from ads in YouTube premium and the short videos دا موږ کوو turn on کو تاسو ما مخکې د اوورویو کې هم وښودل دلته نه ګوره get started باندې کلیک کوئ شئ یا شارټ فیډز اوس خپل پیج جوړ کړی دی واچ پیج ایډز دي چې دا موږ الریډي ایکسپټ کړي دي شارټ فیډ ایډز چې موږ یې باید ټرن آن کو یا د اوورویو نه هم کولی شو دلته ورځو ټرن آن باندې کلیک کوو صحیح ده نو بیا هم دا ټول شرایط موږ ته یو ځل بیا راځي بیا ایکسپټ کوو او نو زمونږ شارټ فیډز ایډز چې دی سټارټ شو کوم چې به د فبرورۍ 2023 نه زمونږ د شارټس باندې کوم اعلانات راځي د هغې پیسې به مونږ ته راکول کېږي واچ پیج ایډز هم ګوره مونږ ایکسپټ کړي دي شارټ فیډ ایډز هم مونږ ایکسپټ کړل نو دا نوي شرایط چې کوم د یوټیوب راغلي دي که چېرته دا تاسې ایکسپټ نه کوئ نو دا دې باعث کېږي چې جولای 10 تاریخ پورې ستاسو چینل ډي مانیټایز شي نو تاسو باید حتما دا ایکسپټ کړئ او د دې لپاره چې تاسو وکولای شئ د یوټیوب نه پیسې لاسته راوړئ نو شاپینګ باندې به بله ورځ خبره کوو په بله ویډیو کې به خبره کوو هیله چې دا تاسو ته ګټور تمام شي او تاسو په خپل چینل کې تغییرات راولئ که مو رانوستل نو منیټایزیشن به د لاسه ورکړئ تر بلې ویډیو پورې مو په لوی لاس سپارم